ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون أواي كافران متى هذا الوعد كلب إذا وعد ذا قيامت إن كنتم صادقين أي مسلمانان كتاسر اشتياوه دا زجر بإنكار الآخرة آخرت ولنماني دوي بويل إذا وعد بكلي كما وعد ذا قيامت يا دا عذاب دا بكل راجي دا عذاب قيامت بكل راجي دا خبر بكولي قل ورتوا يا لا أملك لنفسي ز اختيار نلرم د خپل ځان د پاره ورن د zarar د لری کول ولا نفع ند فیدی درا وستلو الا ما شاء الله لیکن سچ الله او غړی هغه کیږي لكل امه اجل د هر امت د پاره یو نیټشتا اذا جاء اجلهم کله چې د دوی نیټه راشي فلا يستأخرون ساعه دوی برست نکړی شي د دغه نیټه نه یو ساعت ولا يستقدمون او نبد نیټین مخ کی کړی شی او ساعت پیغمبر ته ویل متا هذا الوعد قیامت بکل راځي عذاب بکل راځي جواب وتو یزد زان د پاره د zarar او د فایده اختیار نه لرم زان نه تکلیف نشم لری کوله او زان لګټ او فایده را وستل نشم ز ډیر به اختیار یم نو د قیامت به ماته څه پته ولګي سچ الله او غاړی هغه کیږي د هر امت ته هلاکت ته عذاب د مرګ نیټه ده نیټه چراله د دې نیټې نه نو څوک سیکنډ مخکې کیدلی شي یو ساعت او نه مخکې کیدلی وروسته کیدلی شي قل ارأیتم ورته ووایه خبر راکئ ماته ان اتاکم عذابه که چرته راشي تاسو ته د الله عذاب بیاتن د شپې او نهارن یا د ورځې ماذا یستعجلو کم تدبیر دی کم پروگرام دی چې زر زر به وکي منه د دغه عذاب نه د بچ کیدلو د پاره المجرمون مجرمان ته عذاب چرته راغی یا د شپې یا د ورځې تاسو سره داسې کم پروگرام شته کم انتظام شته چې زر زر په منډه منډه وکي او د عذاب نه په ځان بچ کی د زلزلې پروگرام د چا سره شته چې زلزله بند کی یو ملک سره نشته د باران پروگرام چا سره شته د سیلې پروگرام چا سره شته د کانو د گلی د ورېدلو پروګرام چا سره شته چې بندې کی څوک نشي بندولی مرګ څوک بندولی شي نه اثم اذا ما وقع آیا بیا کله چې واقع شي عذاب آمنتم به تاسو به ایمان په دغه عذاب یا په قرآن یا په نبی راوړئ آل آنا الله رب العالمین به فرمایي آل آنا اوس ایمان راوړئ وقد كنتم به تستعجلون او وی تاسو په دې عذاب تلوار کوون کی عذاب چې کله راشي ټول خلک ایمان راوړي زلزله چې شروع شي هر سړی وی لا حول ولا قوه الا بالله استغفر الله استغفر ټول مسلمانان شي په عذاب کې خو چې کله عذاب لري شي بیا خبره ختم شي آل آنا د عذاب په وخت کې بیا الله وی وس ایمان راوړي لکه فرعون چې غر کېده کلمه درست کړه نو الله وتعالى آل آنا وس نقبلي ثم قيل للذين ظلموا بیا به ویل شي هغه کسانو ته چې ظالمان دي ذوقوا عذاب الخلد وسکی عذاب د همیشه والی هل تجزون تاسو له بدله نه درکول کیږي الا بما كنتم تكسبون مگر د هغه چې څومره تاسو عمل کړی دی ظالمانو ته به وی د همیشه والی عذاب وسکی د عذاب د یو ورځې لس ورځو یو کال سل کال نه دی همیشه د پاره عذاب دی خو د عمل مطابق جزا ده د عمل نه ډیره نه ده د عمل مطابق ده د ګناه مطابق ده ویستنبئونک تپوس کوي دا خلق ستانه حق هو آیا رښتیا دی دا قیامت یا عذاب قل ورته ووایه ای آو وربي او زما دي په خپل رب قسمي انه لحق دا عذاب او قیامت رښتیا دي وما انتم بمعجزين او نه تاسو چې بچ بشئ د الله د عذاب نه کافرانو به بار بار تپوس کو دا قیامت پر رښتیا راځي الله وته وي او زما دي په خپل رب قسمي چې قیامت شته د الله نه به څوک نشي بچ کېدلی ولو ان لكل نفس کچرته شي د هر نفس لپاره ظلمت چې ظلم کړی دی څه شی شي ما فی الارض څه چې په ځمکه کې دي دا ټول دده شي او لفتدت به بدلا جرمانه او فدیه کې ورکې دی لره الله ته نو بچ بشي ما تقبل قبول به تی نشي الله یې نه قبلی واسر الندامه او دوی به پټۍ په زړه کې خپیمانتیا په زړه کې به ډېر خپیمانه پټ
لما رأوا العذاب كلت عذاب لرب أويني وقضي بينهم بالقسط فسلبوا شدودي بمنسك بإنصاف وهم لا يظلمون أو بدي باني بظلم ونشد الله فسل إنصاف دا الله ظلم نكي بچابان ظالم انسان لك دا طول دنیا الله وركي أو لفت دا دي فدية و جرمانة كي به دا دي عذاب ندى بچ كدلو دا پارا الله بيت قبول نكي ذلك بديرخ پیماني الله بد انصاف فیصلہ کی الا ان للہ ما فی السماوات والارض خبر شی د اللہ په اختیار کی دی اغه مخلوقات چې په اسمانونو زمکه کی دی الا خبر شی ان وعد الله حق د اللہ وعده رشتیا دی ولکن اکثرهم لا يعلمون لیکن ډیر انسانان نه پویږي د اللہ اختیار بیان شی ويحيي الله جند كولكي ويميت مر كولكي وإليه ترجعون الله لبورزي يا أيها الناس أي إنسانان قد جاءتكم موعظة يقينا راغل تاسو تنصيحت من ربكم ستاسو در رب طرفنا صدق د قرآن قرآن تا موعظة وي نصيحت ته وشفاء شفاء ده دي قرآن كلمة ده هغا مرزونو في الصدور چه پسنو کی دي پزلوك دير بماري رازي كفر رازي منافقت رازي بيماني رازي دوكر رازي كبر رازي زي حسد رازي ده ظاهري بماري وده پارم پك شفاء ده وهدن ورحمة هدايت رحمت للمؤمنين ده قرآن ده مؤمنان وده پارا قل ورتوا بفضل الله ده الله په فضل چې قران دي و برحمته او ده الله په رحمت چې سنت پیغمبر دي فبذلك فليفرحوا په دې خوشالي وکي هو خير مما يجمعون ده قران غره دي ده اغي دنیا نه چې خلق کمه دنیا را جمع کوي چې الله ده لفضل درک قران او سنت په دې خوشالي وکا ده قران کریم ده ختم نه پس سړی خوشالي ښکارا کولې لکه صدقه وکي چا ته وای سوکرا وغواړي چې زمانن ختم دی ولی الله ویلی دی قرآن چې فضل دل الله درکو خوشالی په ښکارا کوا په دې وخت کې چې ته د سحر نه دلته په مسجد کې ناستې درس ته واورید نو خلکو به څو روپۍ ګټلی چا به سوونه ګټلی چا به زرګونه چا به لکونه هم ګټلی چا به کروڑونه ګټلی الله وای دا تا چې کوم قرآن واورید دا قرآن دا څومره دنیا چې خلکو را جمع کړی د هغې نه ډېر غوره دی یو حرف باندې د لس لس نیکۍ وګټلی دا خپلې نیکۍ د سار نه وشماره ته به ستړی شي په نیکۍ وشمارتلو خو الله په اجر او ثواب درکولو نه ستړی کی قل ورته ووایه ارأیتم آیا تاسو سوچ کړی دی ما انزل الله لکم الله رب العالمین چې تاسو دپاره رالیږي من رزق سرزق فجعلتم تاسو مقرر که منه پاغه که بعضی حرامن حرام و حلالن او بعضی حلال قول ورته ووایه الله اذن لکم آیا الله دا اجازه در کړې ده تاسو ته تا ام علی الله تفترون بلکې تاسو په الله دروغ جوړوئ رد شرک فعلی شرک په دوی کې داو د ځان نه حلالول حرامول به کول الله ورته فرمای ارأیتم لک فکر وکي الله چې کوم رزق را لیږي باران او رزق او میوه او غلی او جوار او غنم بعضې پکې تاسو حلال کوي بعضې حرام کوي د زیارتونو په نامه څه وقف شي څه شکرانه شي څه د عرسونو په نامه شي څه دولسمه شي څه یولسمه شي دا اجازه الله درکړې ده نه الله خو نه ده درکړې په الله دروغ جوړوي وما ظن الذين او څه دې ګمان د هغه کسانو یفترون علی الله الكذبه چې تړي په الله باندې دروغ یوم القیامه د قیامت په ورځ د دوی څه ګمان دی چې ماذا یفعل بهم دوی سره به الله څه کار کوي څومره سزا به ورکوي نشي بچ کېدلی ان الله لذو فضل علی الناس الله در فضل مهربانی والا دی په ټولو انسانانو ولکن اکثرهم لا یشکرون خو ډېر انسانان شکر نه وباسي وما تکون فی شأن او نه یې ته په کم کار کې وما تتلو منه من قرآن او نه لولي ته د دې قرآن نه څه لوستل ولا تعملون من عمل او تاسو نه کوئ کوم عمل او کار لره الا كنا عليكم شهودا مگر موږ په تاسو حاضر ناظر یو استفیزون فيه کله چې تاسو ورنه نوځئ په دغه کار کې وما يعزب عن ربك او نه پټیږي ستا د رب نه من مثقال ذره په اندازه د ذرې فی الارض ولا فی السماء نه په ځمکه نه په اسمان کې ولا اصغر من ذلک او نه وړه د ذرې نه ولا اکبر او نه غټه د ذرې نه
إلا في كتاب مبين مگر دا ټول الله پاک کتاب خکارا لوح محفوظ او د تقدیر په کتاب کې لیکلي دي دا الله علم بیانی ته چې هر کار کې وما تتلو منه من قرآن نلولی تد دی قرآن من قرآن لستل قرآن دلتا لغوی معنی لستل چې تکي اقتلاوت کې هر کار چې کې الله وې زده سره حاضر ناظر زده ته ګورم کله چې کم کار کې نه نوځي ځکه الله نظر نه شي پټېدلې د زری نه واړه د زری نه غټه دا ټول الله لوح محفوظ کتاب تقدیر کې لیکلې دي د تقدیر نه یو شی هم بهر نه دی هر څه د الله په تقدیر باندې کېږي الله خبر شي ان اولیاء الله یقینا دوستان د الله چې کوم دي لا خوف علیهم نه به ویره په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن شي د قیامت په ورځ د الله اولیاء څوک دي قران والا مؤمنان کلمې والا د منځ پابندۍ والا زکات والا حرام و نزان ساتون کی د نظر حفاظت کون کی یعنی هر متقین کمل د الله ولی دی په دنیا کې الله يرینه او په آخرت کې خفکینه الذین آمنوا ولی الله چاته وي چې په تندې کې تور داغونه جوړ شوی نه ولی الله چاته وي چې زیارت کې ناس دي چرسونه سکی نه الذین آمنوا د الله اولیاء او پیجنې هغه کسان دي چې ایمان راوړې دي وکانو یتقون او دوی ځان ساتي د هرې ګنا نه ایمان او ګنا نه چې دي ځان ساته تم ولی الله دام ولی الله دې دام ولی الله ټول د الله دوستان یو لهم البشرا دوی د پاره زیر دي فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې او فی الاخره او په آخرت کې هم الله زیر ورکي دنیا کې خو دغه زیر دي چې ته مؤمن ته متقی او په آخرت کې هم الله زیر ورکي لا تبديل لكلمات الله نشت بدل دل د الله وعدو و خبرو د پاره ذلك هو الفوز العظيم دا د کامیابی لویا الله خپل وعده نه بدلی چې کمی وعده کړی دی پوره کوي او چې جنت ته څوک لاړ دا غټه کامیابی ده ولا يحزنك قولهم خفض نه کی تعالی رد دوی خبرې ستا پس چې پښې شا کمی خبرې کوي تسلی پیغمبر ته ور کوي ان العزه لله جميع عزت د الله په اختیار کې د چا په غیبت د چا په خبرو د چا په تهمت د چا په کنزل سوک نه بي عزت کیږي عزت الله چې کله زیاتی د چا دشمنان به هم ډیر وي عزت به هم زیاتیږي غیبت کوون کې مخالفین به هم ډیر وي عزت به هم زیاتیږي هو السميع العليم الله هر سأوري په هر سبا نه پوي دي الا خبر شي ان لله من في السماوات ومن في الارض د الله په اختیار کې دي هغه مخلوقات چې په اسمانونو کې دي او ځمکه کې دي وما يتبع الذين يدعون او ندي روان هغه کسان چې دوی وته چغي وي د مدد من دون الله د الله نه سوا شرکاء خپل شریکان وتا دا اوی ته چغه نه وای ان یتبعون ندی روان الا الظن مگر گمان پس و انهم الا یخرسون او ندی دوی مگر په اٹکل او په توک خبری کوي الله فرمای دا کم کسان چې د الله نه سیوا نور بوتان ته مړو ته چغه وای راور سی را مدد شي لاس را واچه یا رسول الله مدد یا علی مدد دی خدایانو ته چې دا کم چغه دوی جوړ کړي دوی د اوی تابعداري نه کوي اوی وته ندی ویل چې د سیو کوي پیغمبر علیہ السلام چاته ویل چې ما نه مدد وغواړي پیر بابا چاته ویل چې ما نه وغواړي لوی ځوان چاته ویل چې ما نه وغواړي دا خلک ټول ګمان پسې روان دي بس خپل خیالات ګمانونه قصې وهمونه جوړ کړي دي وهمونه دا د دوی خیالات او ګمانونه دي هو الذی الله هغه ذات ته جعل لكم الليل چې ګرځولې د ستاسو د پاره شپه لتسکنوا فيه چې په دې شپه کې تاسو سوکې آرام والنهار ورز مبصرا رنا والا لتبتغوا من فضله دو ورز بدا الله فضل ولټوي ان في ذلك لآيات پدې کې د الله د قدرت دلیلونه او نخښتا لقوم يسمعون هغه خلق د پاره چې غوږ کې د قران ته غوي پويږي وقالوا اتخذ الله ولدا ویل به کافران نیولې د الله زوی نیازبین نازولې سبحانه پاک دے اللہ د نیازبین او د بچونا هو الغنی اللہ بے حاجت دے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض د اللہ پہ اختیار کی دی اغا مخلوقات چی پاسمانون او زمکہ کی دی ان عندکم من سلطان بہازا نشت تاوس رحیس دلیل پا دی خبرو باندی اتقولون علی اللہ آیتا سوائے پا اللہ باندی ما اغا خبر لا تعلمون چی تاسو پہ نفوئے گئی ویلے وید اللہ نیازبین شتا د مکی مشرکانو بویلے ملائک د اللہ نونے دی یہود بویلے عزیر و نبل اللہ عزیر علیہ السلام د
الله زوی دی نصاراو بویل المسیح ابن الله عیسی علیہ السلام الله زوی دی زمنګ د زمانی مشرکانو پلان کې نیازبین دی نازول دی ورزی ورکړی دی الله وی سبحانه ز پاک مد شریکانو نه الله الغنی پورا غنی دی پورا اچاتم ضرورت نشتا تاوس سره په دې شرک دلیل شته نشته الله پسې دروغ مه وایې قل ان الذين يفترون ورته ووایه هغه کسان چې جوړی علی الله الکذب په الله باندې دروغ لره په الله پسې د دروغو خبرې کوي قصې جوړی قصې تړي لا یفلحون نشي کامیابېدلی په دنیا او آخرت کې متاع فی الدنیا دوی دپاره خوندونه او مزې په دنیا کې شته پیسې به ډېرې مزې به وکړي کافران خو ثم الینا مرجعهم بیا موږ ته د دوی راتلل واپسي ده ثم نذیقهم العذاب الشدیده بیا به وروسه کوو په دوی باندې سخت عذاب لره بما کانو یکفرون ځکه چې دوی کفر کړی وو د کفر د وجې نه به الله دوی له سخت عذاب او سخته سزا ورکوي وتلو علیهم نبأ نوح بیان که دوی ته واقعا د نوح علیه السلام د نوح علیہ السلام او د موسی علیہ السلام مختصر واقع راوړي اذ قال لقومي کله چې هغه خپل قوم ته ویل یا قومي یزما قوم ان کان کبورا کچرته ګران شوی علیکم پتاسو مقامی زما ودریدل زار وخت تاسو ته ولاړې ما دعوت کوم بیان کوم تقریر کوم دا خبره د تنور ګران شوی سخته شوی درنۍ در باندې وتذکیر بی آیات الله او زه تاسو ته نصیحت در کوم د الله په آیاتونو آیاتونه وایم او دا خبره در باندې نور درنه شوی نور د برداشت نه وتلی نو څه فعل الله توکلت بس ما الله ته ځان سپارلې ده تاسو یې ممانی فاجمعوا امرکم کلک کئ مضبوط کئ خپل پروګرام راجمع کئ خپل کار یعنی زما د وجلو د ختمولو چې سم د وسه کېږي وی کئ و شرکاءکم او راو غواړی خپل خدایان او پیران او بوتان او مړو ژوندونه پکې مدد غواړی ثم لا یکن امرکم علیکم غمه بیا دې نشي ستاسو دا پروګرام په تاسو پټ پټې مه ساتئ زمانه زما د قتل زما د وجلو چې کوم پروګرام موکه پټوئ مو ثم اقضوا الی ما ته فیصله راواوروئ راته ووایئ چې تا وجنو داسې د سره کو زما پې پروا هم نشته ولا تنظرون مال مهلت هم را کوئ یو ورځ صبر نیمه ورځ صبر هم راته مه کوئ فان تولیتم که تاسو واورېدلئ زما د دې خبرو نه ونه منئ فما سألتکم من اجر ما تاسو نه کوم پیسې نه دي غوښتلې مه منئ روپۍ زه نه غواړم تنخواه زه نه غواړم وظیفه زه نه غواړم پیغمبران داسې ښکلی دعوت کوئ ان اجر الا علی الله نه د مزدوري زما مګر الله سره د ثواب د الله نه غواړم اجر د الله نه غواړم و امرتو ما ته امر شوی دی ان اکون من المسلمین چې زه به یم د تابعدارونه فکذبوه دوی دروغجن وګڼه دلره دته دروغجن ویلې چې ته دروغ وی فنجیناه موږ نجات او خلاصون ورکړه دته د عذاب نه ومن معه او هغه څوک چې د ده ملګرو فلفل کې په کشتۍ کې هم د عذاب نه بچ کړه وجعلناهم خلائف او هم ګرځول د نوح علیه السلام او د ده ملګري خلائف د ځمکې رستنی آباد خلک الله د دوی نه بیا دنیا آباده کړه ام دوی چې دی پاتې شو نور خو تبا شو و اغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا او غرکم کړه په اوبو کې هغه کسان چې دروغجنې ګڼلي وو زموږ آیاتونه فانظر وګوره کیف کان عاقبة المنذرین څنګه شه آخر انجام د هغه چا چې هغوی یرولی شوی ثم بعثنا من بعدهم رسلا بیا مو راولېږل دوی پسې رستو نور رسولان الله نور رسولان پیغمبران راولېږل د پیغمبرانو سلسله ورا روانه و نور راله نور راله الى قوم خپل قومونو ته فجاءهم پیغمبران راغل الاغوی ته بالبینات پخکار دلائل باندې معجزو باندې فما كانوا ليؤمنوا نو دا خلق چې ایمان راوړې په دې باندې بما کذبوا په دې سبب چې دوی دروغجنو غن به دې حق لره ایمان رانوړو سبب سو حق دروغجن وګڼه من قبل اولنا مخکې نه حق نو منلې ځکه الله د ایمان توفیق ورنک كذلك نتبع على قلوب المعتدين دقه شانته منګه مهر لګو په زړونو د ظالمانو زړه ول بند کو د حق نه حق ته نه کوزيږي حق و نه مني ثم بعثنا من بعدهم موسى بیا مر اولېګ دوی نه پسته موسی عليه السلام وهارون وهارون عليه السلام الى فرعون فرعون ته ملئه داغه غټانو مشرانو ته به آیاتنا
منګه ولا معجزې ورکړې بس تکبر او فرعونانو ځان غټ وګڼه ځان لوی وګڼه د دې معجزو او پیغمبرانو دواړو نه وکانو قوما مجرمين او فرعونان یو قوم مجرمان فلما جاءهم الحق من عندنا کله چې راغې دې ته حق زمنګ د طرف نه قالو دې ویلې ان هذا یقینا دا لسحر مبین جادو دې ښکارا موسی علیه السلام چې راغې وی ویلې دا دې جادو ښکارا قال موسی موسی علیه السلام ورته ویل تقولون للحق آیات شوای د حق مبارک لما جاءکم چې کله د تراغه چې د جادو دې زه حق پیش کوم او تاسو ته جادو وای السحر هاذا تاسو لک سوچو کې دا جادو دې دا معجزې دي ولا یفلح الساحرون ور جادوګر نه کامیابیږي جادوګر به تبا کیږي او مال به الله کامیابی راکې زکه چې زه جادوګر نه مو ما سره جادو نشته قالو دې خلق ورته ویل اجئتنا آیت مونږ تراغلې لتلفتنا چې تمنګه اړې عما د اغه دین نه وجدنا علیه آباءنا چې مونږه مندلې دې پاغې باندې خپل مشران فرعونیان او ته ویلې تمنګه د پلار نکد دین نه اړې چې مونږ په مشران مندلې دي د مشرانو نه چې کم دین مونږ ترا پاتې دي وتكون لكم الكبرياء او شستا سو د دوانو ورونو د پاره مشری فی الارض پزمکه کې کرسی غواړې ملک رانه نیسی حکومت رانه نیسی مشری بادشاہی غواړې فی الارض پدې مصر کې وما نحن لكما بمؤمنين من پتا سو دوان ورونو ایمان نه راوړو وقال فرعون اتوني فرعون ویل راول ما ته بكل ساحر عليم هر جادوګر ماهر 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 جادوګر راولې پویا چې د موسی مقابله پی وکم فلما جاء السحر کله چې جادوګر را قال لهم موسی موسی علیہ السلام ته ویل القوا ما انتم ملقون وغرزوي سچ غرزوي سچ غرزوی اغه او غرزوی میدان کې کم جادو مادوی کم کرتبی رامخ ته کوي فلما القوا کله چې اغه خپل جادو کرتب او غرزو میدان ته قال موسی موسی علی السلام ورته ویل ما جئتم به السحر تاسو چې کم شه د میدان ته راوړې د غره دا جادو دی دا معجزه نه ده او ان الله سیبتله یقینا الله به ختم کستا شدا جادو د معجزې په زور د نبوت په طاقت بستا شدا جادو ختمیږي باطل بشي برباد بشي ان الله لا يصلح الله نه برابرای عمل المفسدين کارون د فسادیان استاسو کارون د فسادیان دی الله نه برابرای ورانی جيب ويحق الله الحق راخ کارکای الله حق لرا بکلماته پخپل وعدو سرا ولو کره المجرمون اگر که مجرمان بد گنی چ حق ولخ کارکی خو الله راخ کارکای فما آمن لموسى ایمان را نوړو په موسی علیہ السلام الا ذریه من قومه مگر اولاد یا ځوانانو د قوم نه على خوف من فرعون سرد يرد فرعون و ملئهم او دا اغید مشراننا پا موسیٰ علیہ السلام چا ایمان راوڑو ذریت من قومه پا قوم کے بچو مشران اکثر ایمان تا نراجی خورستانو بچو ایمان راوڑو خود فرعون بیم یردل دا غد مشراننا ان یفتنهم چی دا دین نبیوارد یا ذریت دویم مانا دا زوانانو نوجوانانو ایمان راوڑو وسم مونږ ته پته ده د حق مرګرتوب ځوانان کوي او د حق سره ډیر دشمنی هغه کوي چې د شپېتو نه بره شوي دي او الله لا حق نه دی ور نصیب کړی هغوی باندې زمونږ دا خبرې ډېرې بدې لګي او ډېرې بدې ردي وایي او ډېرې کنځلې کوي ټول داسې نه وي ځکه نیکان نیکان خلق په سپینګیرو کې شته اولیا شته متقین شته خو ډېره چې زمونږ تجربه شوې ده نو د حق د قرآن او د سنت مقابله هغه کوي چې د اویاو د شپېتو نه بري ځوانان دې حق ته ډېر راځي نو په موسی علیہ السلام هم ځوانانو ایمان راوړ خود فرعون نم یریدل چې موږ لبا ان یفتنم دین نه بمواړ عذاب برا کی سزا برا کی و ان فرعون یقینا فرعون لعال فی الارض و چتو پزمکه کی ډیر لوی سړیو و انه لمن المسرفین او داود زیاتی کون کو نه ظالم مو وقال موسی یا قوم موسی علیہ السلام قوم ته تسلی ورکې موسی علیہ السلام خپل قوم ته ویل یزما قوم ان کنتم امنتم بالله کچرته تاسو ایمان راوړی په الله باندې فعلیه توکلوا په الله باندې ځان وسپارئ په الله باندې توکل وکړئ
ان کنتم مسلمین کے مسلمانان یستے اللہ تزان اس پار عذابون بمرازی پریشانی بمرازی تکلیفون بمرازی مصیبتون بمرازی فقالو مومنان و مرگرو تیویل علی اللہ توکلنا من پا اللہ زان اس پار لے دے من اللہ تزان والا کڑے دے دے فرعون دے ظلمون پروان ساتو ربنا لا تجعلنا یز منگ رب مگرز و منگ فتنة للقوم الظالمین فتنه ده ظالمانو ده پاره ده فتنه مانا معذبین یا الله ده ظالمانو پلاس منگ لعذابون مرا کوا چه ظالم می ونی سی ظالم سزارا کی ظالم می اوهی ظالم می مر کی ظالم زنزیرون روا چه ده آغا پلاس می فتنه مجوڑاو فتنه دوی مانا داده چه ظالم ده پاره می امتحان مجوڑاو چه ده دن نمی وانڑای ونجنا برحمتکا او منگ تا نجات راکا استاد رحمت پو وجبان دی من القوم الكافرین دی کافران نو دوینا منگ تا نجات را نصیب کا و اوحینا الى موسیٰ و اخیه منگ وحی وکڑا موسیٰ علیہ السلام و دا اغورور تا انت بوا آل قوم کما چو جوڑوی دا خپل قوم دا پارا تیاروی دا خپل قوم دا پارا بمصر بیوتا فمصر کی کورونا وجعلو بیوتکم او جوڑوی کورونا قبلتا مخامخ قبلیتا و اقیم الصلاة منسکوی و بشر المؤمنین و زیر ورک مؤمنانو تا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وحی وکڑا چی قوم تا دیو آئی کورونا چی جوڑوی ندو کورونا مخا قبلی تراولی ولی دا فرعون ظلم شروع دی جماعت تا مسجد تم نپری دی چی نمپری دی کورونا تیار قبلی تا جوڑ کئی کورونا کی منزونا کوئی وجعلو بیوتکم قبلتا دو کورونو مخا قبلی تراولی دوی ما معنا دادا وجعلو بیوتکم قبلہ پا کورونو کی قبلی جوڑی کئی دو منزه زیونا مسجدونا پا کورونو کی پٹ پٹ جوڑ کئی زکا فرعون من منزه تا او جماعت تا نپریدی او منس کوئی وقال موسیٰ موسیٰ علیہ السلام ویل ربنا ایز منگا رب انکا آتیتا یقیناً تا ورکڑے دے تا ورکڑے دے فرعون فرعون تو ملأہ داغ غٹان وزیران تزینتن ڈول ڈال خائص و اموالا مالون فی الحیات الدنیا پا جند دنیا کے ربنا ایز منگا رب لیدولو عن سبیلی کا انجام داشا چی خلق اڑا استاد لارنا ربنا تمس علا اموالهم ایز منگا رب کوٹا والے راولا بیکارا والے راولا دوی پا دی مالون وشتد علا قلوبهم سختی راولا دوی پا زلونو بانی فلا یؤمنو دی ایمان نراوڑی حتی یرول عذاب الالیم تردی چی اوینی دردناک عذاب موسیٰ علیہ السلام و تخیری وکر یا اللہ فرعون لکھو دی دیر ڈول ور کرے دی دا اسون دیو دا ڈول دیو مانای دیو بنگلی دیو سندون دی باغون دی مالون ډیر زیات دی خو انجام دا دی چې خلک گمراه کوي په دې مال په دې طاقت باندې یا الله مال کوټه کا پیسې نیستو نابود کا فصلونه تباه کا زړه ول سخت کا کلمه مو ورکو ځکه چې عذاب نه لیدل دی ایمان نه راوړي نو الله عذاب پر راولا خیره وکړي قال الله ورته ویل قد اجیبت دعوتکما ستاسو د دوانو دعا قبول شو دعا خود دلتا موسیٰ علیہ السلام کردی دا خو حارون علیہ السلام پی امین ویلے دے او دو دعا باندی چی سوک امین وی دا شریک شی پا دعا کی اللہ ذکر فرمائی دعا ستا سو دا دوانو قبول شو لکہ اس علم دعا کی او رستو خلق امین وی نو دا دی رستانو خلقو پورا پورا برخ پکی دا ولی دا امین والا او دعا کون کی دا شریک دی پا دعا کی نو دا دوانو دعا قبول شو فاستقیما کلک شی پا دین باندی ولا تتبعان سبیل اللذین او مزی پا لار دا اغا کسانو پسی لا علمون چی علم نلری پا دین کلک شی دا بی علم خلقو پسی مزی دا اغوی خبری با نمانی دا اغوی نزانو ساتی و جاوزنا ببنی اسرائیل البحر او منگا پور استل بنی اسرائیلو لرا پا دریاب باندی فاتبعهم فرعون فرعون ورپسیش رانی ولی دوی مخ کی دی واغور پس رست دی حجرت کی دی و جنود دا غل اخکر مور پسی دی بغیان دا صد وجن دا زد دا وجن و عدوان و دا دشمنی دا وجن دا دیر دشمنی و دا زد دا لاس اور پسی دی چی دا بن اسرائیل رانی سم ولی حجرت کی و ظالم ظلمون پی کیا حجرت پا نکی او حجرت تیم نپری دی حتی اذا ادرکه الغرق تردی چی رالان دی که دل رو دوبی دلو چی کل غرکی دا و دوبی دا قال وی ویلی آمن تو ایمان میرا وڑی دی انہو یقینا لا الہ الا اللذی نشت دی بل الہ مگر اغزات تی
آمنت به بنو اسرائیل چې ایمان راوړی دی پاغه باندې بنو اسرائیل او انا من المسلمین زیمه د مسلمانانو نه چړو بيد سلګي شروع کړلې او به تیر شولې نو ویلې اوګده کلمې ویلا داسې کلمې راخ کله چې سمې اوګده کړه آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين شپګه کلمې شروع کړه ده ختمي غینه ده مر اوګده کړه اوګدو کلمو باندې مصلی دې نه بچ کړي او د الله دې قدرت ته ګوره پس زن کذن کې ده په خله د الله نوم را نغې خود اسی لندو یو کنه چه آمنتو بالله بس حسان خبرو پا اللہ میمان راوڑه اللہ دا پاک نم ده ده پا ناولی خلن راوسته نصیب ویلی ایمان می راوڑه ده پا دی خبره چه اگه یو ذات ته بل سوکو سر شریک نشتا بنی اسرائیلون پی ایمان راوڑه ده زه مسلمانیم ده اللہ نمی نصیب نش پا اگه ذات نوی ایمان راوڑه چه چا بانی بنی اسرائیلو ایمان راوڑه ده نو په دغه وخت کې جبرئیل علیه السلام راغی او د دریاب دا خټه راواغست او د خوله کې ول ورکړه چې بنده کدا خوله دي بنده کټه په کدا خوله دي وتوی ویل آل آن وس ایمان راوړي ظالمه وقد عصیت اوس پورې دنا فرمانی کول د زن کدن ایمان د عذاب ایمان نه قبلېږي وکنت قبل مخکې وکنت من المفسدین وی د فسادیانو نه لوی فسادی وی اوس کلمې ویلږي اوس نه بچ کېږي فاليوم ننجيك نن منگا بچکو بی بدنکا ستا دی بدن لر بدن بدی بچکو لتکون لمن خلفك آیا دی دا پارا چه تشید رستنو خلکو دا پارا عبرت دا دا بدن اللہ خراب نک او بی انسان خرابی آخر ختم شی بدن روغ جوڑ اللہ وساته غر که که مد که پکی خو بدن روغ لو ساته ولی رستنو خلکو دا پارا عبرت شی وسم پا عجائبگر که پروت تی میوزیم کی او خلق ورزی عبرت ته پاره چې دا هغه بدبخت ظالمو چې د ربوبیت دعوی کړی د اوس څنګه پروت دی ذلیله نن پورې د هغه بدن د هغه لاش عبرت جوړ شي و ان کثیر من الناس او ډیر انسانان د خلقو نه لان آیاتنا لغافلون زمونږ د آیاتونو نه غافل او ناخبره دي ډیر انسانان د سشتا د الله آیاتونه نه مني د الله د آیاتونو نه انکار کوي مانځه تیارې وکړي د روزې خو پته نه لګیږي ډیر خلک دا ته پوس کوي نو روزه چې دا د پمیاش لیدلو باندې ده اندازتن مونږ ویلو چې سبا روزه شي د پیر په ورځ باندې سبا 11 تاریخ دی 2024 11 مارچ خو د سعودي عرب اعلان ته وګدو که سعودي عرب نن اعلان وکړي د میاشتې د لیدلو مونږ د سعودي د ستابې نه یو چا هغه سکه منګې کو هغه میاش ویني په لیدلو کې منګه تابعداري په لیدلو کې نو که هغه میاش ولیدله روجب کی ان شاء الله زمنګ نمبر ټلیفونونه زما د ناظم صاحب اکثر مرګر سره نو تاسو چې د ما سوتن د سینه لس بجو کې بیا خپل رابطه وکي نو هغه ټیم کې به پوره پته لګیدلی بلکې د نه نو رستو لس بجې یو لس بجې نو که روجه و د پیشنمی تیارې به وکړو که روجه نه وه بل سبب روجه شي ان شاء الله نن درس په دې ځای باندې